السلام علیکم و رحمت الله و برکات. زموږ سرور ستاسو ملګری طاهر خان او دا زموږ مشر زموږ لالا محمد ول منصور صاحب. تاسو ټول پیژنئ زما په خوښ شاعرانو کې سجن په اول نمبر باندې دی محمد ګل منصور صاحب، چې زما سره سره ټول مسافر ډېر په مینه باندې اوري. زما خواهش وو چې د لالا سره ملاقات وشي او نن ورسره هغه ملاقات وشو، نورې خبرې به لالا کوي، څه غزل به دې واورو. لالا ډېره شکریہ ستاسو ادا کوو مسافر ته او څومره مینهوال چې دې کا سودا ډالې کوي. نو بالکل ارشاد ډېره مننه طاهر خان د ټول نه مخکې خدغه کم ملګري چې دي مونږ یې ستا ملګري دي هغو ته مینه احترامات او په دې سره هم ډېره مننه کوم چې دغه ملګرو ستاسو غونده کې مخلصه ملګری زموږ سپورټ کو او دغه ولس له سره سور کړو. نو په دغه هم د دې ډېره زیاته مننه کوم او شعر خو به دغه ویم چې سر به یې لمه مال بیلم خو افسوس دی، سر بیلم مال بیلم خو افسوس دی چې بیا هم کله مړ کېږم غلام رم. زه د خپل درد په شدت باندې پوهېږم، زه د خپل درد په شدت باندې پوهېږم که اوس را باندې تشو که سلام رم. څوک چې ما پیژني ښه ډاډه دي اوسي، څوک چې ما پیژني ښه ډاډه دي اوسي، زه مین یم زه به خامخا بدنام رم. ډېر خدای را به ویل لا څوک چې ما پیژني ښه ډاډه دي اوسي، تا ته مې څوک چې ما پیژني ښه ډاډه دي اوسي، زه مین یم زه به خامخا بدنام رم. او زما ټوله قصه دغه دوه لفظ، زما ټوله قصه دغه دوه لفظونه بیا آرام مزه کپ آرام رم. زما ټوله قصه دغه دوه لفظونه بیا آرام زکه په آرام رم. او ما ته خپل انجام معلوم دی خو غم ستا دی، ما ته خپل انجام معلوم دی خو غم ستا دی، زه منصور یم خامخا به سر یام رم. واه واه لالا ډېر ښه ډېر مننه. او دا چې وایي چې دا چې حالاتو زمونږ مینځ کې فیصله کوله، دا چې حالاتو زمونږ مینځ کې فیصله کوله چې دا زما او کستا یې جنازه کوله. واه واه دا چې حالاتو زمونږ مینځ کې فیصله کوله چې دا زما او کستا یې جنازه کوله، د ځواني مرګ بچوړي غم ور لملاټي ټکړله، د ځواني مرګ بچوړي غم ور لملاټي ټکړله، کنه نو دې سړي د بل واده ټپه کوله. واه ډېر ښه دی. د ځواني مرګ بچوړي غم ور لملاټي ټکړله، کنه نو دې سړي د بل واده ټپه کوله. او خدای مې ایمان سلامت وساتي چې نو چرته، خدای مې ایمان سلامت وساته چې نو چرته کمالی دلې ونه مورته سي ده. واه ډېر ښه دی. یو چې زما ملګرو باندې شک ولا خورته بدل، زما ملګرو باندې شک ولا خورته بدل، زما ملګرو باندې شک ولا خورته بدل، زه به دې دل نه تلم ما به ونه شک ولا. واه ډېر ښه دی. ډېر ښه دی. ډېر ښه دی. زما ملګرو باندې شک ولا خورته بدل، اکثر به دې مینه کوي ناکام شوی نه شکوم، کنه ما بل یو شهرام نه چې چستا د هیڅ غم په نشو تماشو اچوم. زه عشق په خپل یو نشه ده، کنه زه چې ستا د هیڅ غم په نشو تماشو اچوم نو څنګه به بیا ځان ته ستا د مینې ملنګ وایم. واه ډېر ښه. کنه نو زما ملګرو به نشه کوله خوړته بدله، زه به دیدن نه تلم ما به هم نشه کوله. یو بل شی راته هم په دې مینځ کې رایدېږي. ارشاد ارشاد یو وایي چې وایي چې ما خو په رقیب یا په غمه زیاده وه، وایي چې ما خو په رقیب یا په غما زیاده وه، په ځان یې داسې نامه یخې د تکلیف دی راته. او دا کورکر غوندې چې یمه نو ما ګرم مه ګڼی، دا کورکر غوندې چې یمه نو ما ګرم مه ګڼی، ما د دیدن نه شپ پرېښې د تکلیف دی راته. بیا خپل غزل له راځم چې زما ملګرو به نشه کوله خوړته بدله، زه به دیدن له تلمه ما به هم نشه کوله، او ما ستا نامه به په خنجر په سینه ولیکله. ما ستا نامه به په خنجر په سینه ولیکله، اکثر په ما به وي ملګرو ازموده کوله. او ځکه د دار سر ته په منډه منډه ورسېدم، ځکه د دار سر ته په منډه منډه ورسېدم، ما ته یو چا د بام د شر اشاره کوله. ځکه د دار سر ته په منډه منډه ورسېدم، ما ته یو چا د بام د سر اشاره کوله. هغه اوس ښه دی او زه داسې پرې ورغلی وم. او زه داسې پرې ورغلی وم، هغه چې عشق کوه هغه اراده کوله. واه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه. هغه اوس ښه دی او زه داسې پرې ورغلی وم،
هغه تیش کو هغه اراده کوله او بس خو یو وخت چې منصور به په ځان نه پوهېده بس خو یو وخت چې منصور به په ځان نه پوهېده او بس خو یو وخت چې هر څه پکې مزه کوله الله ډېر ښه مننه ډېر ښکلی غزل لالا یقین وکړئ سره زما ما خو تاسو ته وختي وایم چې دا مینه وال خاص کر د خلیج ملکونو کې تاسو ډېر په مینه اوري مننه او الله تاسو له زندګي درکړي الله تاسو له عمر درکړي زما یو فرمایش دی چې ما تاسو ته وختي وایم بندي جانانه که دغه تاسو ته په یاد یاد دم راته دا سوي چې دلته کې دلته آزاد یم خو دلته آزاد یم خو ځان راته بندي ښکاري دلتا آزاد یم خو ځان راته بندي ښکاریږي دلته کې ستا د مخ رڼا لیدل ممکن نه ده او بندي جانانه ته د ور په چاو کې ما لیدې شي بندي جانانه ته د ور په چاو کې ما لیدې شي ما ته د ور په چاو کې ستا لیدل ممکن نه ده ډېر ښه دی لاله ډېر ښه دی ډېر مننه جی او ریخې د ګریوانه مې ټولوي او جانان جاړي دا بس بس ریخې د ګریوانه مې ټولوي او جانان جاړي کوسو کې مې د کلی لټوي جانان جاړي او رټلې چې مدام یې پکې تش په ودرې دویم او رټلې چې مدام یې پکې تش په ودرې دویم اوس اورم چې په هغه لار راځي جانان جاړي بیا و چې پرون چې بچا سترګې مې جانان ته تورولې پرون چې بچا سترګې مې جانان له تورولې هغه ورلنه نو خو چوي جانان ډېر خدای لاله او څوک مې د کلی له کوي او جانان جاړي بار نور را نهر دی لالا الله دې لره اخر کې د مسافر له خاص کر تاسو غټول مینه گئی یو نصيحت یا د خپل تر په پیغام دې مرګونه پیغام خو مسافر ته هم دغه دی چې دا یو بل زو اکثر دا خبر کوم چې اکثر تل کې دیرو ته لاړم کنه دا هغه بل یو بل سره چې کم نه په دې خبره جنگ پا خبره جنگ کنه نیو مسافر یې سم ګران یو دی یو بل باندې ډیر ګران کړی جی اغه اتفاق نه یغه مینه نه ایدا او دا چل چې دا زدي تر خبرو چې انسان تا وخت ما خبر اوره چې انسان ستا په نظر پوره نشي خته او په لکونو په لکرونو کې کس چې هغه بستا څه شي خو خیدا غو په خيستا څه شي بدې دا وام بدې نو دا شانت یو دی یو بل سره چې کم ده اغه مینه وو کې یو بل سپورټ کې په پردي وطن کې په پردي خاور باندې او پردي خاور ته هم دی هغه نه وای چې دی په کروس نه دی ورته بل خاور خیر دی وای جی او پردي نه دویم کوری جی دویم کوری جی زما خبر ده کنه چې یو کس راتوي دوبه د خوخه د سواد نه مورته چې سواد مې زګه خوخه چې پیدا شوم دوبه مې زګه خوخه چې زه کړه یم وا نو دغه شانتي دغه خلک هم زه کړی نو دغه سره دغه مینه وکي یو بل تری ژوند آسان ډېر ډېر مننه الله الله مو عمر کې برکت واچ ډېر زیات خوشاله شو سره ملاقات شو در رب نم دا امید دی چې بار بار به ان شاء الله بیا سره در تر ازو کتا سم راتلې ختم ملکان سیټ نو هر کله د توایو هر کله راشي تاسو مر کله راشي مننه خوشاله شو تاسو سره غپوله کې فن ډېر مننه الله زګل خير ډېر مننه ملګرو ځان دې شي خیال ساتي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته